السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. زم ګوهر علي د ډیلی سواد ټي وی له طرفه ستاسو سره دا زنګ بلې کلی کې یو ماشوم ورک شوی و چې په کور کې نه ورک و. دلته بسې ټول پریشانه و، ټوله فیملی پیدا شو. نو اوس د ده نه تپوس کو دی ولې تللی و، دی د کوم ځای نه موږ راوستو او د ده څه مجبوري وه چې د کور نه تللی و یا نه څه نوره مسله وه یا دی په خپله تللی و. السلام علیکم عمر علي. وعلیکم سلام. ته چې د یکم فروری نه ورک وې که نه او په تا پسې دا خلک ګرځېده، نو ته چېرته تللی وې؟ د کور نه مې زړه تنګ شوی و، داسې بار ته ووتم، داسې لاړم بټخیلې سیټ ته. د بټخیلې سیټ ته راغلم چې اووه اتۀ ورځې هلته ومه، داسې لکه مزدوري راته میلاوېده، زه هلته ومه. دا راته ووایه چې ته د کور نه تلې، تا ته څه مسله وه، چا وهلی وي، څه چل و؟ زړه راته قارېدي، داسې قار شوی راته هم نه، خو زه لکه هسې زړه مې تنګ شو، ما یې لکه هسې لکه زړه مې تنګ شوی، زه بیا لاړم او شپې هم کړې وې په ټوپونو مې. ښه، او اولنۍ شپه دې کوم ځای کړې وه؟ اولنۍ دلته زه یو ګاونډي و هلته. او دویمه شپه؟ دویمه هغو کره مې هم کړې وه. دا به کوم ځای کې؟ دا دلته قبر شاه ورته وایي، په ځای کې. ها، او بیا چې ته لاړې بټخیلې ته، نو تا څه کول په بټخیله کې؟ زه هلته لاړم، کس ته ما ویمه داسې دیاړي خو به نه میلاوېږي، هغه ما چې دلته به کار کوي، یې به میاشتې راته تنخواه ولګوله، زه هلته ومه لکه داسې اووه اتۀ ورځې مې وشوه هلته ومه. ښه، او نه تا ورته څه ووایي چې زه ولې راغلی یم، زما څه مجبوري ده چې زه کار کوم؟ ما ورته وویل زما پلار او مور شتي، او خو لکه دغه کار لکه پلار مې کار نه شي کولی، زه د کور نه راغلی یم مزدورۍ دپاره. هغو لکه ما ته وویل ته به دلته یې کار به کوې، او هغه کار به کوې، هر سره به دلته یې، او بیا به لکه پیسې راته وخوې، دغه تنخواه راته ولګوله، وایي دلته به یې، بیا به لکه څو ورځې بعد به کور ته ځې. ښه، ته چې لاړې بټخیلې ته که نه، ته چې د کوم کس سره دغه شوې، نو هغه تا ته ونه وي چې یا زه ستاسو معلومات کوم، ته د کوم ځای نه راغلی، لکه څه یې درته ونه وي ډایرکټ یې کار در کړو؟ او جي څه غږ یې راته هم ونه کړو. ما ته ویل سترګان دې شتي مې، او ما ته ویل لمبر مې ما ته ویل لمبر به ما له بیا راکړي. دوه درې ورځې وشي، بیا مې ورله لمبر وکړو، خپل تره ته بیا ما ټلیفون وکړو، هغه راپسې چې راغلی، زه بیا وتښتېدم، داسې نه وتښتېدم میلې ته. او نه، نو تا نمبر هم ورکړو بیا تښتېدې، نو دا ولې؟ ما تره به راته قارېږي، بیا ما ویل به مې لکه وتښتېدم کې. ښه ملګرو، دا لږ د یکم فروری نه ورک و او دلته بسې موږ ته یې دغه وکړو، ترونو یې راته ووي چې هلک نشته ورک دی، نو موږ فیسبوک کې تصویران ورکړه، هر ځای ته م شیر کړو چې د ده پته ولګي. نو بیا خبره دا ده چې دا چې کوم کس د ځان سره برتي کړی دی، نو هغو له دا پکار دي چې خلک دا خو قمقل دي، خو به دروغ وایي، ماشومان دي. ده چې ویلي زما پلار بوډا دی، د پلار په دوبۍ کې دی او په دې موقع نشته، نو دوی له پکار دي چې له اول څخه صحیح تفتیش کوي د دو، او بیا د دې نه وروسته دوی له کار ورکوي. کتونکو ویډیو خو تاسو وکته، خو تاسو په خپله سوچ وکئ که نه چې دې خلکو داسې نه دي پکار چې داسې څوک لاړ شي، ماشوم لاړ شي، یا خو قمقل یا خو بهر هر څه وایي. دو لکه موږ له دا نه دي پکار چې موږ وله کار ورکړو، د ځان سره یې پاتې کړو چې بس دلته به ته یې، هغه به پاتې شي، هلته په هغه به څه غم نه وي، خو د کور د طرفه مور پلار ته به ډېر غټ تکلیف په دې باندې رسي. هغو به ځان خوري چې ماشوم څه شو، چېرته لاړو، چا مړ کړو، چا وتښته او څه شو. نو موږ له پکار دي چې دا شی نه کوو. موږ له چې داسې دغه راځي، نو موږ به یې له اول مخکې شیر کوو په سوشل میډیا باندې، که نور څه سیسټم نه کېږي، نو چې پته یې ولګي چې دا څوک دی څوک نه دی. که د هغو بیا فرض کړه چې څوک وشي، نو که بیا موږ د هغه پالنه کوو، نو دا موږ له ډېره ښه ضروري خبره ده. موږ د ویډیو اختتام کېږي، که به دې ویډیو کې زموږ نه څه غلطي شوي، څه ستاسو باندې یو خبره ډېر ګرانه لګېدلې، نو د هغې نه معذرت غواړم، او زموږ ډیلی سواد ټي وي چینل سبسکرایب کړئ او فیسبوک پاڼه هم خپله کړئ.